مرګرو پنن ویډیو کې بزدا تاسو د ویراټ کوهلی مینه والو ته یو ډیر زبردست او د خوشاله خبر ورکوم چې ویراټ کوهلی ټیم روئر چیلنجر بنگلور بیر اخره دویمه لوبه په آی پی ایل کې ګټلې ده. سو لوبه بیلل وروسته نن دویمه لوبه په آی پی ایل کې ګټلې ده او ویراټ کوهلی نن هم ورته زبردست بیټنګ ترسره کړ. دا ټیم که وګورئ کنه دوی سره مطلب ډیر ښه ښه لوبغاړي ډیر مصرف هم کوي ښه لوبغاړي اخلي، خو بیا هم داسې بدقسمته ټیم ده کنه چې هر کال ته که وګورئ روئر چیلنجر بنگلور دوی مطلب ټیم ډیر مضبوط ای لوبغاړي مور سره خي لوبې نسې ګټلای فائنلونه نسې ګټلای کله سیمی فائنل پورې ووځي. سیمی فائنل کې اورسي خو نن یو ډیر زبردست لوبه له سن رایزز حیدرآباد سي ډیر یو مضبوط ټیم ده. فضل حق فاروقي ټیم درته یادوم چې ډیر ښه ښه لوبغاړي دوی سره دي، خاص کر دوی بیټنګ کوي ګورې کنه مطلب هغه ټریوس هیډ نن ونه چلېده، دا نور هم تاثیر لاندې راغلل او بالاخره د ویراټ کوهلی ټیم دویمه لوبه په آی پی ایل کې ګټلې ده. زه خو ورباندې خوشحاله سوم، که تاسو هم ورباندې خوشحاله سوي یاستئ دغه ویډیو هم درسره لایک کولی سئ. نن چې کومه یو څلوېښتمه لوبه ترسره سوله، په دغه کې روئر چیلنجر بنگلور اول بیټنګ ترسره کړی او 201 رنزه ټارګټ یې سن رایزز حیدرآباد ته ورکړی و. کوهلی ورته 3 څلوېښت بالو باندې یو ځل بیا 150 رنزه کړي دي، 4 سرووریزې او 1 شپږیزې وهلې، 113 سټرایک ریټ باندې لوبېدلی ده. نن لږ غوندې سلو بیټنګ ویراټ کوهلی کړی ده. دین علاوه فاف ډو پریسي 25 رنزه کړي په 12 بالو باندې، پټیکر د هندوستان لوبغاړی ده بیا 50 رنزه په 6 بالو باندې کړي، 2.5 سټرایک ریټ باندې لوبېدلی. کیمرون ګرین د آسټرالیا اراونډر ده، دا ډېره قیمته بیه باندې دوی اخیستلی ده، په 6 بالو باندې 8 رنزه کړي دي. لاندې کې کارټیک هم 12 وکړل او دغه بل یو د سواپ نیل دم 12 رنزه ورته کړي دي. بولرانو ته که منګه راستو د هغوی لپاره نترجن 2 آؤټ کړي دي او نټ کټ بیا 3 آؤټ کړي دي. د نورو بولرانو دومره خاص بولینګ نه ده ترسره کړي، خو بل طرف ته تاسو وګورئ ها ابیشیک شرما د هندوستان ډېر ښه اوپنر بیټسمین ده، مطلب داخلي ده، 10 بالو باندې یو ځل بیا 1.5 رنزه کړي دي، 283 سټرایک ریټ باندې لوبېدل. خو دا مین لوبغاړي لکه ټریوس هیډ صرف 1 رنز کړی ده، مارک کرم 1 رنزه کړي دي، کلاس سینس کوم دا 1 رنزه دم کړی دي، شاباز احمد ویلاندی که خبر بیټنګ وکړه، عبدل سمد صرف 10 رنزه کړی، پیټ کمنس هم خبر بیټنګ وکړه 15 بالو باندې 1.5 رنزه. مطلب دوی اخر پورې مقابله وکړله، دوی اخر پورې مقابله وکړله، خو بیر اخر د ویراټ کوهلی ټیم د غلوبه ګټلې ده. دوی لپاره بولرانو کې سراج خو مطلب درې وړو کې 10 رنزه ور کړی دي، سواپنر سنگ سي کوم درې وړو کې 10 رنزه ور کړی خو 2 لوبغاړي آؤټ کړی دي، کرن شرما خاوډو نه کړی 4 وړو کې مطلب 29 رنزه 2 لوبغاړي، کیمرون ګری 2 وړو کې 12 رنزه، کیمرون ګین بیټنګ هم ښه کړی او بولینګ هم ورته ښه کړی، 2 دم آؤټ کړی دي، ویل جیک بیا 1 لوبغاړی آؤټ کړی ده. نو بیر اخره دا ویډیو زکه جوړوم چې ویراټ کوهلی ټیم کې وګورئ کنه مطلب بدقسمته ټیم ده، نن یې ښه لوبه وکړله، میچ وګټه، دا دویمه لوبه چې دوی په آی پی ایل کې ګټلې دي. پوینټ ټیبل که موږ وګورو پوینټ ټیبل کنه په دغه کې خو د آر سی بی چانس ډېر کم ده، مطلب که چیرته مخکې راوند ته ووځي ډېر کم چانس ده. دوی صرف 2 لوبې ګټلې دي په آی پی ایل کې، نن هم او کله سمه لوبه وکړه، صرف 2 لوبې روئر چیلنجر بنگلور ګټلې، مخکې تګ مطلب ډېر مشکله ده. خو ښه خبر ده چې ویراټ کوهلی ټیم مطلب روئر چیلنجر بنگلور دغه لوبه په آی پی ایل کې ګټلې ده. تاسو هم راسره خپل نظر په کمنټ کې شریکولی سئ. نور ښه وخت ولرئ، الله پامان.